اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو عمر جمشید ما دا وخت سره مولانا سید الله صاحب موجود دی. امید لرم چې تاسو به پیژنئ. دای سره یو څو خبرې کوو د رمضان مبارک حواله سره د فطرانی په حواله سره چونکه اختر را روان دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. عمر جمشید صاحب تاسو ډیره زیاته مهرباني چې په داسې حساس موقع باندې د حساس نوعیت مسایل باندې خبره کول. یقینا دا تاسو د دین سره مینه د محبت دی. الله تعالی تاسو له اجر درکړي. امین. کاری صاحب دا راته وایي چې اوس دا چونکه رمضان په ختمېدو باندې دی، زیاتره خلک داسې دي چې هغوی بیماران دي، څوک د ګردو بیماره دي، مثال خبره چا شوګر دی، هغوی را د روجي نه دي نیولي. نو هغوی دا سوچ کې دي چې موږ به څومره پیسې ورکوو، تقریبا څومره پیسې هغوی باندې راځي چې ورکړي چې دا غاړه خلاصه شي. امیر جمشید صاحب خبره داسې ده چې محض د روجې په پرېښودو باندې فدیه نه ده لازمه. فدیه په هغه چا باندې وي چې هغه یو ځل هغه نه روجې پاتې شي او د هغه عمر تقاضا داسې وي چې هغه آینده کال بیا نشي نیسلی، یا د هغه بیماري داسې وي چې که هغه دا نیسي هغه ورسره نور بیمارېږي. یا یو سړي عمر بالفرض 70 کاله دی، د روان کال دا 71 کال کېږي، نو ده ته مزید نیسل مشکل دی. دا د هغه چا دپاره فدیه ده، هر چا دپاره نشته. چا نه چې رمضان روژه پاتې شوه دی به آینده کال دا بیا دوباره نیسي، یعنی مطلب دا رمضان تیر شي نو دا بیا نیسي. فدیه په هر چا باندې نشته، صرف په هغه چا باندې ده چې هغه دوباره د دې د نیسلو طاقت نه لري، نو هغه به فدیه ادا کوي. قاری صاحب دا راته ووایي چې لکه کوم خلکو دپاره چې کوم دی نو روجې معاف کړی شوي دي په اسلام کې چې یاره خیر دی د روجې نه نیسي. یو خو هغه څوک دی چې هغه ډیر زیات بیمار دی او یو داسې ماهر ډاکټر ورته دا ویلی دی چې ته که روجې نیسي نو ستا دا مرض به ډیر زیات شي او دا خبره به مرګ ته لاړه شي. خو هغه ډاکټر هم داسې ډاکټر چې هغه دینداره وي، علماو لیکلي دي او په خپله روجې نیسي، هغه سره د اسلام د دې احکاماتو د دې فرایضو سره قدر وي. اوس که یو ډاکټر داسې وي چې هغه ماهره دی لیکن اثر د اسلامي اقدارو د اسلامي احکاماتو قدر او اهمیت نشته دی، نو د هغه د خبرې اعتبار هم نشته دی. جی قاری صاحب دا راته وایي چې لیلة القدر شپه هم را روانه ده، دې حوالې سره به تاسو زموږ د کتونکو ته څه ویل غواړئ؟ داسې خبره ده عمر جمشید صاحب چې الله رب العزت د رمضان المبارک چې کوم په 3 عشرو کې تقسیم کړی ده، یو انسان نه کله اولنۍ عشره کې کمیان یو شي نو د سره چانس وي چې د په 2 عشره کې خپل هغه ګناهونه د هغې تلافي وکړي، هغه ختم کړي، په الله تعالی باندې ځان وبخي. بیا که 2 عشره کې دې څه ونه کړي نو آخري چانس آخري عشره ده. یقینا موږ اوس آخري عشرې ته راغلي یو چې په دې کې موږ الله رب العزت باندې خپل مغفرت کولی شو، خپل ځان بخلی شو، او الله مکه داسې نه چې رمضان زموږ نه تیر شي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم کومه خیرت د بددعا دی هغه چېرته موږ ته متوجه نشي چې رمضان تیر شي او زموږ مغفرت نه شي. نو آخري عشره زموږ سره ډېره ښایسته موقع ده چې موږ به رب ذوالجلال خوشحاله کړو، خپل د ګناهونو معافي وکړو. قاری صاحب زموږ د کتونکو ته د لیلة القدر چې کوم دی د دې هغه فضایل راته یو څو بیان کړئ شارټ کټ. لیلة القدر فضایل خو قرآن کریم په خپله بیان کړي دي چې یوه شپه چې د هغې ثواب د 80 کالونو نه، بلکې بعضې مفسرین فرمایي چې 83 کالو د دې ثواب دی. تیر شوي امتونو کې څنګه د هغو لوی عمرونه او هغوی عبادتونه کول، رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو صحابي دا خبره وکړه، ځکه صحابه د نیکۍ ډېر حریص وو چې نیکي زیاتې وکړو. نو الله رب العزت د سورې قدر نازل کړو چې ستاسو دپاره چې یوه شپه الله تعالی درته نصیبه کړي، دا د 70 کالو یعنې 0 میاشتو د هغې نه بهتر دی. مولانا صاحب دا لیلة القدر شپه چې کومه ده دا مونږ په کومه شپه کې وګورو؟ یعنی زیاتر عالمان دا خبره کوي چې دا په تاکو شپو کې راځي، دې حوالې سره تاسو څه ویل غواړئ؟ امیر جمشید صاحب دا حقیقت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث دی، هغه فرمان د رسول الله مفهوم داسې دی چې تاسو په دې تاق شپو په آخري عشره کې تاسو لیلة القدر شپه ځان ته تلاش کړئ او هغه وګورئ ځان ته. نو زمونږ خو عام طور باندې داسې وي چې موږ 21 23 25 27 دا موږ ځان دپاره کومې طاق دي هم دا طاق ګڼو. نو زمونږ خلک داسې وو چې صرف په دې شپو کې عبادت کې په نورو کې وده وي. لیکن یو مشهور عالم تیر شوی دی علامه ابن القیم رحمه الله، هغه یو ډېر عجیبه نکته بیانه کړې ده چې که بالفرض ستا دا روژه د 13 ورځو وي نو بیا خو ستا د 21 او 23 او 25 دا خو یقینا طاق دی. خو که ستا روژه د 29 شوه نو بیا ستا 21 چې دی دا طاق نه دی، بیا ستا 22 طاق دی، بیا 24 بیا 26 بیا 28 چې دی دا طاق دی، او د دې الټ چې کوم دی هغه بیا ستا جفت دی. نو علما وایي په دې کې راز دا دی
چې بهتره خبر دا ده چې موږ دا ټولې عشره کې د الله تعالی زیات نه زیات عبادت وکړي. ممکنه ده که د 29 شو نو هم به موږ ته الله تعالی نصیب وکړي او که د 30 شو نو هم به موږ ته الله تعالی نصیب وکړي. مولانا صاحب د لیلۃ القدر شپه چې کومه ده دا دومره اهمه شپه ده، ویل کېږي چې یاره د زرو شپو ثواب میلاویږي. نو څنګه چې دا نور مبارکې شپې دي نو هغه الله پاک ښکاره کړي دي، دا الله پاک دا پټه کړي ولې ده؟ دې مین وجه څه ده؟ میر جمشید صاحب ډېر ښایسته سوال مو وکړو. حقیقت دا دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله رب العزت دا شپه ښودلې وه، لیکن احادیثو کې راځي چې پیغمبر کریم صلی الله علیه وسلم د مسجد نبوي نه راووته او بهر یو دو مسلمانان د یو بل سر بحث مباحثه کې په یو جګړه کې یو تلخ کلامي وه. نو د هغه د مسلمانانو د جګړې د یو نحوست د بې برکتۍ د وجې الله رب العزت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه دا شپه یې راکړله. نو یو خو ماحول کې موږ ته دا پیغام میلاو شو چې زموږ په معاشره کې څومره جګړې وي، بد کلامي وي، بحث او تکرار وي، دې سره په معاشره کې نحوست او بې برکتي پیدا کېږي. دویم د هغې د راز دا که دا چېرته الله رب العزت یوه شپه ښودلې وي نو عام خلک بیا نن سبا سهولت پسندي دي، هغه به بیا دې ته ناست وو چې ځاسې په ټول کال کې یو شپه به راځي چې هغه د زرو میاشتو بهتره ده، بس دا ټول کال به عبادت نه کوو. نو الله رب العزت دلته د پیغمبر نه ایره کړه، نو دا یې ورته وښودله چې په دې طاق کې تاسو ټولو کې کوشش وکړئ، نو که میلاو درته یو کې شي خو دا نور به هم ستاسو په عبادت کې شامل شي. نو هغې غټه فلسفه دا ده چې موږ دا ډېرې ورځې دا چې دی د دې دپاره تېرو کې په عبادت کې چې الله تعالی زیات نه زیات چې دی موږ ځان ته نږدې کړي او موږ د الله تعالی محبوب وګرځوي. قاری صاحب اختر هم را روان دی، خلک به چې کوم دی دا فدیه ورکوي، فطرانه به ورکوي، دا چاته ورکول پکار دي؟ آیا دا چې کوم دی نو لازمي دي؟ میر جمشید صاحب صدقه فطر دا واجب ده په هغه چا باندې چې هغه د نصاب مالک وي، هغه سره دومره سوي چې هغه سره کم از کم نغدي پیسې 1,79,000. ما وختي د یو زرګر نه معلومات وکړه یو غټ بازار کې، نو هغه وي چې نن سبا 52 توله چاندي 1,79,000 روپۍ دي. چې یا خو سره دومره نغدي روپۍ وي قرضه پې نه وي، یا د دې نه علاوه چې د ده سر په کور کې داسې شی نه دي چې هغه د ضرورت اصلیه نه ماورا دي بهر دي، یعنی کوم د د کور ضرورتونه شی نه دي، د هغې نه علاوه ورسره داسې شی نه پراته دي چې د هغې قیمت ولګوي هغه 1,79,000 روپو ته رسېږي. نو په ده باندې صدقه فطر واجبه ده، دی به صدقه فطر ورکوي د خپل، او که ده شادي شده دی د ده بچي دي د هغه خپل نابالغو بچو به هم ورکوي. حاجي دا راته ووایي قاري صاحب چې لکه څومره یو کس په سر تقریبا 100 روپۍ پکار دي، څه نه 200 یا دی څه نه 220 یا دی، دې حوالې سره تاسو څه ویل غواړئ؟ عام طور باندې د دې علاقې علما کرامو کومه فیصله کړې ده نو هغه 200 ده. یو څوک 220 230 روپۍ ورکوي لکه څنګه موږ سره قرب و جوار کې دي، نو دا احتیاطاً دي، په دې کې ثواب دی. ممکنه ده چې یو انسان د الله نه څومره یېرېږي نو 10 روپو باندې دومره خبره نه ده چې هغه ورکړلی شي. نور به تاسو دې حوالې سره څه ویل غواړئ چې لکه هر سړی به دغه 220 230 ورکوي، که یار یو سړی مالدار دی مثال خبره هغه ډېرې هم ورکولی شي؟ میر جمشید صاحب خبره داسې ده چې زموږ په دې معاشره کې موږ ټولو خلکو صرف د غنمو ریټ ته ګورو، د هغې پیسې ورکوو. حقیقت داسې نه دی، حقیقت خو داسې دی چې کوم دې کې اجناس دي مختلف، بای کې غنم دي، بای کې وربشي دي، بای کې کشمش دي. نو کوم چې عام طور باندې یو سړی ډېر مالدار دی او ډېر مالدار دی، نو هغه به خپل کوشش کوي ځان ته به وګوري چې زه به وربشو یا به کشمش باندې ورکولی شم، نو هغه 4 4.5 کیلو دي. او عام داسې متوسطه طبقه چې د نصاب مالک ده نو که هغو په غنم څه ورکوي، نو عام طور باندې د هغو دپاره دغه 200 علاقې علماو دا فیصله کړې ده چې هغو د 200 روپۍ ادا کړي. که یو سړی ډېر زیات غریب وي، ډېر زیات بېوسه وي، هغه دا 200 روپۍ هم نشي ورکولی، نو آیا د دې لپاره بیا لکه دغه شته چې دا معاف کېدل شته چې یاره خیر دی دې نه ورکوي بیا؟ میر جمشید صاحب زموږ په عرف کې دا مشهوره ده چې سرسایه په هر سر باندې ده، دا غلطه ده، دا په هر سر باندې نه ده، دا په صاحب نصاب باندې. ما تاسو ته وي چې د یو چا سره کم از کم 1,79,000 روپۍ ورسره وي او ده باندې د چا قرضې څه نه وي، نو دغه سړي باندې یا دغه زنانه باندې چې دی دا صدقه فطر ورکول دي. بیا چې دا سړی ورکوي دی به د خپلو نابالغو بچو هم چې د صدقه فطر ورکوي، که د خپلې ښځې ورکوله ډېره ښه خبره د احسان دی. کوم خپل بالغ بچي دي که د هغوی ورکوله دا د احسان دی په خپلو بالغ بچو، که نه د بالغو بچو د ده په سر ورکول لازم نه دي. قاری صاحب آخري تپوس نه کومه، دا کوم ماشوم چې د اختر په ورځ باندې پیدا شي آیا د ده به هم فطرانه سرسایه ورکول غواړي که نه ده به نه ورکوي؟ علما کرام فرمایي چې کله یو داسې ماشوم چې هغه د اختر په ورځ باندې یعنې د اختر د مونځ نه وروستو پیدا دی په هغه باندې نشته، خو که د دې نه مخکې پیدا دی یعنې دا ورځ لا شروع شوې نه ده، نو د هغې نه مخکې چې دا بچی پیدا شو چې د په پلار باندې صدقه فطر شته دی نو په دې بچي به هم وي، که په پلار یې نه نو په دې بچي باندې به هم نه وي. ښه قاري صاحب دا راته ووایي چې دا
دا فدیه چې کومه ده دا ولې ورکول کېږي یکه؟ میر جمشید صاحب د دې وجه دا د په اسلام کې ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمای رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې صدقه فطر دا د روزې د پاره زکه ده چې د تا نه کوم کمیانې شوي دي په ژبه باندې د رمضان المبارک احترام د ذات نه دی کړی، خولې نه د سبدي خبرې وتی دي. یو فلسفه دا ده چې د هغې سره د ګناهونه ستا معاف شي، لکه موږ چې څنګه په فرایضو پسې وروسته نوافل دی او سنت دي چې ستا د فرایضو تکمیل شي. او دویمه د دې فلسفه دا ده چې دې کې د مساکینو خوراک دی، ځکه چې کله روژه ختمه شي اختر شي نو د مالدار په کور کې خوشحالیا نشي، او که غریب سره څه خوراک او څښاک نه وي نو هغه روژه چې تېره شي د هغه په کور کې بیا هم روژه وي، ځکه اثر به د خوراک څه وي نه. نو چې کله د مالداران صاحب نصاب د خپل صدقه فطر د غریب ته ورکړي او هغه په دې خوشحالو کې په چپلو کې په جامو کې د نورو بچو سره برابر شي نو د ټولو به خوشحالي شریک شي. نو دا د اسلام فلسفه په دې کې دا ده چې د ټولو خوشحالي اختر یو شي. او دویمه دا ده چې دغه کوم ستا په رمضان کې تا نه کمیانې شوي دي چې دای سره دای تکمیل او مکمل شي ستا رمضان. دا چاته ورکول غواړي قاری صاحب؟ عام طور باندې خو د هغه چاته ورکول غواړي کوم چې د زکات مستحقین دي، یا هغه څوک چې هغه صدقه فطر نشي ورکولی په خپله نو ته دله صدقه فطر ورکولی شي. خو بعضې خلک دا داسې وي چې دا چاله په تنخواه کې ورکوي، مثلا په کور کې یو مزدور دی او خادم دی هغه کار کوي نو سوچ وکړي چې یاره 2-3 زره روپۍ کېږي راځه دله په تنخواه کې څه دا ورکړو څه به نوره ورکړو، نو دا ګناه ده، دا په تنخواه کې نشي ورکول. دغه شان په جومات کې په تعمیر کې یا مدرسه کې دا نشي ورکولی، دا به غریب له ورکوي چې د دې مستحق او د دې مالک وګرځېږي. صحیح. او قاری صاحب بهتره خبره دا ده چې په رمضان کې سړی ورکي او کنه د اختر په ورځ ورکي. زه خو اسې مونږ ذهن طور باندې دا خبره ذهن ته راځي چې یاره سړی مخکې نه ورکي نو غریب سړی به باندې ځان ته اختر ته سوالي کنه د اختر پرهیز لازمي ده. عام طور باندې فقهای کرام دا لیکلي دي په دې کې 2 اقوال دي چې په رمضان المبارک کې که په درمیان کې ورکي نو دا بهتره ده، ځکه چې یو چاله ته ورکي به ځان ته کپړې جوړي ځان ته به چپل یخلي. اوس که ته د اختر په ورځ باندې هغه ته دا ورکي او هغه جوړي نه وي نو هغه به د اختر په ورځ باندې چېرته جوړه اخلي او چېرته به چاله ورکوي چې یو درځي هغې جوړه کړي. نو علما وایي چې د صدقه فطر کې بهتره خبر دا ده چې دی په داسې وخت ورکړه چې دې کې غریب ته زیاته نفع ورسي، نو هغه دا ده چې انسان یې په رمضان کې ورکړي، د رمضان نه مخکې نه کېږي او د رمضان د اختر نه وروسته دا بیا صدقه فطر نه دی، د عامه صدقه ده بس. نو بهتره دا ده چې هغې نه مخکې ورکړلی شي. دا به رمضان کې ورکول غواړي؟ رمضان کې بهتره خبره ده جی. اخري کې به زمونږ د کتونکو ته څه ویل غواړي؟ نو زه دا ویل غواړم چې د خپل ځان سره زه ټولو کتونکو ته دا یو پیغام ورکوم چې آخري عشره دا موږ رب ذوالجلال ته وجاړو، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي شهر داسې یو میاشت را روانه ده چې هغې اول رحمت دی، درمیان کې مغفرت دی، اخر کې د جهنم نه خلاصي ده. یقینا د آخري عشره زموږ سره آخري چانس دی، په دې کې موږ چې څومره کمیانې رانه شوي دي هغه ګناهونه مو کړي دي الله تعالی ته وجاړو، خپل ځان په الله تعالی باندې معاف کړو، الله تعالی زموږ مغفرت وکړي. او په دې کې موږ چې کوم الله تعالی مالدار او صاحب استطاعت پیدا کړی دي چې په خپل گاوند کې وګوري چې د ځان سره خپل بچي له 4-5 جوړي کم از کم غریب سره مو ګوري چې داسې نه یو بچی ټوله شپه د مور لمنې لیسلی وي او هغه مور ته جاړي، مور ته هم خوب نه ورځي ده ته هم نه ورځي، نو دې مالدار ته به یو سوالیه نشان دی چې تا ځان بچو ته 4-5 جوړې کړي دي، نو یو ته غریب بچي ته ولې نشي جوړولی؟ نو خپل آس پاس کې اړوس پړوس کې کتل غواړي، نظر اچول غواړي، کوم غریبانان دي چې هغه زموږ سره به د اختر به د خوشحالو کې شریک شي. ډیره مهرباني قاری صاحب د وخت راکولو ملګرو. دا مولانا سیدالله صاحب چې امید لرم تاسو به دا خبرې خوښې شوي وي، ډېر زیات انفارمیټیو ویډیو وه، ډېرې اهمې مسلې وي، امید لرم تاسو خوښې شوي وي. مزید داسې ویډیوز دپاره زما د فیسبوک پاڼه محمد عمیر جمشید فالو کړئ.